دا مې واورئ که ګمان مې خطا نه وي. دا مې واورئ که ګمان مې خطا نه وي، زیات مړه شوي به دنیا کې پښتانه وي. دا مې واورئ که ګمان مې خطا نه وي، زیات مړه شوي به دنیا کې پښتانه وي. او تجربه ده مفروضه نه ده یارانو، مفروضه نه ده یارانو، همیشه به تابعدار خلک د غره وي. ستا په سترګو کې د مینې پیام غواړم، ستا په سترګو کې د مینې پیام غواړم، او بل د زړه کې د ټول عمر قیام غواړم. انسانیت چې منشور وي ورسره یم، د دنیا لره یو داسې امام غواړم. ملګرو سلامونه، نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات، محبتونه او خاصاتونه ومنئ. خپرونه د غزلزار او زه یم غازي نادان. قدرمنو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې پښتونخوا د هنر کده ده. د خاورې او د سیمې ډېر ستر لیکوالان، ادیبان او دغسې ډېر د کار خلک زیږولي دي. هغوی د خپل خیال او فکر په ذریعه دلته په خیبر پښتونخوا کې او په ګرده نړۍ کې چېرته چې پښتانه میشته دي یو ښکلی نوم پیدا کړی دی، او دغه سلسله لا دوامداره ده. قدرمنو، که د کرک په سیمه باندې خبره وشي نو دغه خاورې هم په خپل دور کې ډېر ښه ادیبان او لیکوالان زیږولي دي، او اوس هم دغلته د یو ډېرې ښې چې کوم د شاعرۍ لیکوالان شته او ژوند کوي. هم دغه سیمې یو داسې مستند شخصیت را سره ناستې کوي چې هغې د خپل خیال او فکر حوالې سره یو ډېر ښه لیکوال دی. بلا خلک یې پیژني. تعلق خو چې کوم دی د هغې د اردو ادب سره دی، چونکې هغې استاز د اردو دی. نو زمونږ خوشبختي دغه ده چې هغې د پښتو شاعري هم کوي. د کرک د سیمې استاد محترم پروفیسر احمد حسین ودان صاحب را سره ناستې کوي. دې سره به د دې په ژوند او فن او شاعرۍ خبرې کوو، بیا به د کلامونه ورو. ودان صاحب، تاسو ته په دې خپله خپرونه کې ډېر زیات هرکلی، مینه او احترامات وړاندې کوو. مننه غازي نادان صاحب چې د موږ د تاسو د قدر چشتن کړو چې یاره تاسو خپل پروګرام کې موږ دعوت راکړو. ډېره مهرباني، یو جهان مننه. ودان صاحب، ژوند هم څنګه روان دی، او که لږ زموږ د ملګرو ته تاسو په خپله ځان وروپېژنو نو ډېره زیاته مننه. غازي نادان صاحب، ژوند الحمدلله، هزار شکر. احمد حسین ما نامه ده، احمد حسین خټک. ودان ما تخلص دی، اسسٹنٹ پروفیسر اردو JPGC کرک کې کار کوم. صحیح دی. ودان صاحب، تاسو ته کله پته ولګېده چې یاره په احمد حسین کې دننه یو ودان هم پروت دی او شاعر پکې پروت دی؟ بس غازی صاحب وایي چې شاعر پیدا کېږي که نه، دا یو عام پرسپشن دی، او بالکل دا خبره ده چې دا تقریبا 2002 سن 2002 زه په ایف کې وم. ما به نظمونه او ما به غزلې او ما به پیروډي لیکل. او زما ابجي چې دی دا هم شاعر تیر شوی دی. هغې ډېر کلام دی، هغې ته هم هغه دا اراده ده چې هغې ته به زه یو کتاب جوړم. نو دا سلسله لکه ما ته اندازه ولګېده. ما BA نه بلکې ایف نه ما کلمونه لیکل. خو سوشل سوشل میډیا کې زما یو څو سټوډنټان دي، غزل د خامخا نامې اخلم. ذوالفقار زلفي، نعیم خاموش، طالب جان طالب، کاشف کروان، دغه زما شاعري چې دا سوشل میډیا ته راویسه. ادروایز ما شاعري خپل ځان ته کوله، خو سوشل میډیا کې بس چې سپریډ شوله نو بس اوس سپریډ ده. صحیح دی. د 2002 نه را دې خوا تقریبا دغه 20 کاله برابرېږي. تقریبا څومره شاعري تاسو کړې ده، او تاسو کوم کتاب منظریام ته راغلی دی که نه؟ غازي صاحب، شاعري خو ډېره زیاته ده، ډېر زیات کلمونه دي را سره، ډېر زیات مواد دی. انشاءالله په یو نعیم خاموش چې ما ذکر یې وکړو د کمپوزنګ په شروع کړی دی، انشاءالله کتاب به زر راشي. اوس اول زما دومره توجه نه وه، خو سوشل میډیا کې خلک اوس غوښتنه کوي، نو انشاءالله اوس به زه کتاب بندوبست کوم. ودان صاحب، کله چې تاسو شاعرۍ طرف ته راغلی، شعرونه لیکل، نو دا خبره به تاسو هم منئ چې یاره په دې اوله کې سړی داسې ډېر نه پوهېږي، د غلطیانې ته کېږي. بیا د هغې د هر څه یو استاد یې هغې سره کښېني. ستاسو هم څوک استاد و په هغه وخت کې؟ غازي صاحب، داسې باقاعده استاد خو ما نه چې هغې نه ما ور زده کړي وي، خو ما تاسو ته دې نه مخکې یو خبره وکړه چې سر سهیل چې هغه سره موږ د شاعرۍ خبرې کولې، او د شاعري خپله زړه کې یو بس یو طرز یو خوشحال مې پسند دی، او واړه شاعران مې سر ګلان دي، خو ډېر په خوشحال خان باندې مین یم. خوشحال بابا نه ډېر انسپایر یم. هغه یو ځای کې وایي که تر څنګه د خوشحال خټک لږ کښېني، دا د غره خټک په واړه شاعران شي. بالکل.
ودان صاحب کومه ادبي ټولنې دي ستاسو په سیمه کې چې په هغې کې ستاسو باقاعده ناستې کېږي؟ غازي صاحب هلته کې ټولنه شته، لواغر ټولنه شته، مختلفې دي، خو زه باقاعده چېرته تللی نه یم ځکه چې لایف ډېر بیزي دی. زه د بي ایس ټیچینګ کوم، کله میډ راځي کله فاینل راځي، سیمسټر سیسټم ده، اوسګار نه یم. خو اوس خلک مشاعرو ته لکه ارشد معین صاحب مخکته نوه کتاب هغې ته دعوت میلاو، بیا هلته کې ځم. صحیح دی. بدان صاحب پوښتنه خو باسې نه هم کوو، صحیح، خو که دې تر منځه څه کلامونه مو واورو، صحیح، ملګري به غوښتنه کوي چې دا لومبی کلام آصف خټک ته ډالۍ کوي. چلو آصف خټک دا تاسو باندې ما ډېر ګپ ولګو، دا تاسو ته اول ډالۍ، خو دا نوي دي، ما ته یاد نه دي، دې وجې نه ما یا کپۍ ته کوز کړي نه دي. او غازي صاحب توجه دې غواړم، د محبت بیرغ د سیوري لاندې، د محبت بیرغ د سیوري لاندې، د نفرتونو لمر نه ځان بچ کړئ. د محبت بیرغ د سیوري لاندې، د نفرتونو لمر نه ځان بچ کړئ. د محبت اوبه پرې واړوئ نور، د محبت اوبه پرې واړوئ نور، بس له دې اوره نور جهان بچ کړئ. بهترین دی. او نوره کلار شئ د بارود لوبې نه، نوره کلار شئ د بارود لوبې نه، ځمکه ختلی دی اسمان بچ کړئ. بهترین دی ډېر. که د سماج سترګې بینه غواړئ نو، که د سماج سترګې بینه غواړئ نو، بیا ادیبان او شاعران بچ کړئ. ای د نړۍ واکمنو رحم وکړئ، ای د نړۍ واکمنو او رحم وکړئ، د لوږې تندې نه انسان بچ کړئ. ډېر. احمد حسین خټک یو سوال کوم، احمد حسین خټک یو سوال کوم، ما نه هر څه واخلئ ودان بچ کړئ. یو غزل شعرونه دي او دا زه ذوالفقار چې زما سوشل میډیا ته ډېر زه ښکاره کړم، هغې ته سپیشل باینې مې کوم. په تلاش کې د رڼا چې مګن ګرځي، په تلاش کې د رڼا چې مګن ګرځي، څوک چې څه وایي خو ما ته پتنګ ښکاري. ډېر. په تلاش کې د رڼا چې مګن ګرځي، څوک چې څه وایي خو ما ته پتنګ ښکاري. واړه بوټي د نشو ورنه فیضیاب دي، واړه بوټي د نشو ورنه فیضیاب دي، د یار سترګو کې کوکنار ښکاري، بنګ ښکاري. ډېر زبردست. او پتارونو شعر توجه، پتارونو چې میزراب پریوزي نارې کړي، پتارونو چې میزراب پریوزي نارې کړي، پتارونو چې میزراب پریوزي نارې کړي، کمکلانو ته سرود او آهنګ ښکاري. پتارونو چې میزراب پریوزي نارې کړي، کمکلانو ته سرود او آهنګ ښکاري. د مسلک په جال یې ګیر کړو غلیم لاړو، د مسلک په جال یې ګیر کړو غلیم لاړو، د مسلک په جال یې گیر کړو غلیم لاړو، ځکه اوس هم په دې سیمه کې جنګ ښکاري. ډېر. د مسلک په جال یې گیر کړو غلیم لاړو، ځکه اوس هم په دې سیمه کې جنګ ښکاري. تجربه ده خام خیالي نه ده واعظه، تجربه ده خام خیالي نه ده واعظه، هر سړی د ستا خبرو نه تنګ ښکاري. بهترین. تجربه ده خام خیالي نه ده واعظه، هر سړی د ستا خبرو نه تنګ ښکاري. زودان په دې خبره ډېر خوشحال یم، زودان په دې خبره ډېر خوشحال یم، نوې کل کې مو جذبه ښکاري، ننګ ښکاري. ډېر زبردست. ودان صاحب بل یو کلام دا څو شعرونه دي، دا حاجي صاحب ته سپیشل ډالۍ. دا مې واورئ که ګمان مې خطا نه وي، دا مې واورئ که ګمان مې خطا نه وي، زیات مړه شوي به دنیا کې پښتانه وي. دا مې واورئ که ګمان مې خطا نه وي، زیات مړه شوي به دنیا کې پښتانه وي. او تجربه ده مفروضه نه ده یارانو، تجربه ده مفروضه نه ده یارانو، همیشه به تابعدار خلک دغره وي، همیشه به تابعدار خلک دغره وي. او دوه شعرونه نعیم خاموش ته ډالۍ. دا مې سیل ممتنع او لنډ بهر غزل نه دوه شعرونه انتخاب دی چې دا مې دلالت په محبت کوي، دا مې دلالت په محبت کوي، دا مې دلالت په محبت کوي، ما په کتابونو کې ګلونه وي. دا مې دلالت په محبت کوي، ما په کتابونو کې ګلونه وي، برخه د عاشق په عشق نو رسه،
برخه د عاشق په ژوند کې نور څه بس خو څو خطونه تصویرونه دي. واه ډېر نورم سره غزیندان صاحب دا غزل چې دی دا زما یو سعودي دوست حیات الله هغې ته ډالۍ او توجه دې غواړم چې د جنون لګټې هېڅوک خبر نه دي. د جنون لګټې هېڅوک خبر نه دي. د وړوکي کور بدل کې بیابان دی. د وړوکي کور بدل کې بیابان دی. د جنون لګټې هېڅوک خبر نه دي. د وړوکي کور بدل کې بیابان دی. برخه نن هم پکې غوره د زردارو. برخه نن هم پکې غوره د زردارو. زوړ دستور په میخانه کې د مغان دی. برخه نن هم پکې غوره د زردارو. زوړ دستور په میخانه کې د مغان دی. له اسمانه مونږ په څه سبب ګیلې کړو. له اسمانه مونږ په څه سبب ګیلې کړو. د انسان دشمن اسمان نه دی، انسان دی. له اسمانه مونږ په څه سبب ګیلې کړو. د انسان دشمن اسمان نه دی، انسان دی. عموما چې د خپل یار په خوله دوکه شي. عموما چې د خپل یار په خوله دوکه شي بل هیڅوک نه دی. احمد حسین ودان دی. ډېر ودان صاحب ودان صاحب په دې اوسنۍ کول چې کومه شاعري کوي په دې لږ مختصر رڼا واچوي څنګه دا ملکان څنګه روان دي. ماشاءالله اصل کې مخکې زمونږ یو دا تاثر و چې بس دا شاعري چې سړی پوخ شي بس بیا پخه شاعري کوي. خو ما داسې سټوډنټان هم ولیدل چې هغه یا کچا عمر کې دي خو هغو خیالات هم ډېر پاخه دي. دغې وجې نه چې دا ډېر سوشل میډیا دور ده د هر علم ته د انسان ریچ شته دی. مخکې خلکو هغه یو ځان پاره محدود نو نوي کول کې ډېر داسې شاعران دي چې سړی حیران شي چې هغه مونږ کلاسیک کول سره هم برابر ساتلی شو. صحیح کلام اوریدي دا شعرونه دي دا غزیندان صاحب تاسو ته ډالۍ چې د امید ډیوې مې بلې دي مړې نه دي. د امید ډیوې مې بلې دي مړې نه دي. حاسدان مې خوش فهمۍ کې مبتلا دي. د امید ډیوې مې بلې دي مړې نه دي. حاسدان مې خوش فهمۍ کې مبتلا دي. د جهان ښکلا ته نوم د اشنا ورکي. د جهان ښکلا ته نوم د اشنا ورکي. شاعران غلط فهمۍ کې مبتلا دي. د جهان ښکلا ته نوم د اشنا ورکي. شاعران غلط فهمۍ کې مبتلا دي. غریبان بڅوي څه به خوبونه. غریبان بڅوي څه به خوبونه خو په نوم بس زندګۍ کې مبتلا دي. او دا ازار چې ورته چا کړی ودانه. دا ازار چې ورته چا کړی ودانه. ازار چې ورته چا کړی ودانه دا چې ښکلې عاشقۍ کې مبتلا دي. ستا وړې وړې خبرې راته غر شي. ستا وړې وړې خبرې راته غر شي. سوچ کوم په یوې سحر شي. او د دنیا په هر عمل کې ارتقا ده. د دنیا په هر عمل کې ارتقا ده. غوټۍ ګل شي بیا د ګل نه پس ثمر شي. او داسې نه ده چې د یار داسې نه ده چې د یاد را سره نه وي. داسې نه ده چې د یاد را سره نه وي خو یادونو زور دی جوړ په مازدیګر شي. او په زړګي مې سم درزا شي وارخطا شم چې مې کله په غوږ زیری د دلبر شي. او د خپل زړه په سلطنت باچایي وي. عاشقان په محبت کې سکندر شي. او ستمګر له مور له خېټې ښکلي نه وي. ستمګر د مور له خېټې ښکلي نه وي. ورو ورو زړو باندې سختېږي ستمګر شي. او سپین مخونه د سرو شونډو سره داسې سپین مخونه د سرو شونډو سره داسې لکه یو ځای جلوهګر شمس و قمر شي. او د جانان مین د جانان نظر مینو ته منتر وي. د جانان نظر مینو ته منتر وي چې ور وګوري په ګډو وډو سر شي. او یوه نښه د رښتیا مینو دا وي په ساعت کې به رضا شي مرور شي. او هغه زړه چې د خپل یار په غم کې مات شي هغه زړه نه دی هغه زړه نه جوړ ودان وای ګوهر شي. هغه زړه چې د خپل یار په غم کې مات شي هغه زړه نه جوړ ودان وای ګوهر شي. او غازی صاحب یو شعرونه دي دا زما ټول اردو ډپارټمنټ سټوډنټانو ته ډالۍ دي چې بس یو تی چې ښکارا نشوې تر اوسه. بس یو تی چې ښکارا نشوې تر اوسه. کني هر ګوهر
کنی هر گوهر بهر شده صدف نه بس یو ته چې ښکارا نشوي تر اوسه کنی هر گوهر بهر شده صدف نه ستا خبرو کې ګرمي د مینې نشته ستا خبرو کې ګرمي د مینې نشته ځکه ستا لهجه سړه ده د برف نه او ځکه هر څومره تدبیر وکړم ودانه بچ بنشم د تقدیر تورې هدف نه او دوا شیرونه نور دي چې سوچ مې د مسلک دایره نه پورته دي سوچ مې د مسلک دایره نه پورته دي زه په هر انسان باندې مین یم واړه شاعران مې سر ګلان دي خو ډېر په خوشحال خان باندې مین یم او څوک دی چې د غره لسر ټپې کوي څوک دی چې د غره لسر ټپې کوي زه یې قربان باندې مین یم غازی صاحب دا یو غزل ده توجه دی غواړم چې داسې درومه ستا د کور د دروازې نه داسې درومه ستا د کور د دروازې نه لکه څوک چې بې توبې درومې کعبې نه داسې درومه ستا د کور د دروازې نه لکه څوک چې بې توبې درومې کعبې نه وخت په دواړه مخه ښې سپېړې راکړې ځکه پرېوتم د خپلې حوصلې نه او هسې نه چې دواړې سترګې دې ړندې شي یار ته ګوره د معقولې فاصلې نه په اظهار باندې مې وخندې مسکی شي اوس هوښیار یم پوهېږم اشارې نه او ستا لټونکې ودان داسې اوتر ګرځي ستا لټونکې ودان داسې اوتر ګرځي لکه ورک وي څوک د خپلې قافلې نه ستا لټونکې ودان داسې اوتر ګرځي لکه ورک وي څوک د خپلې قافلې نه. ډېر ښه ودان صاحب ډېره زیاته مننه کوم دومره ښایسته کلامونه تاسو موږ سره شریک کړه. اخره کې یو کلام بل ورو او بیا به چې خیر ستاسو پیغام ملګرو له تاسو ورکوي نو د خپرونه اختتام ته رسوي. صحیح ده. دا اخیری کلام غازی ندانا دا زما بالکل د زړه وخی دي ځان د پاره زندگی د جمهوریت کړم زندگی د جمهوریت کړم بل د پاره فضیلت د شریعت کړم. ځان د پاره زندگی د جمهوریت کړم بل د پاره فضیلت د شریعت کړم. کمې سرزي کمې ځان زی پروا نشته زه به هر ځای د لاچارو وکالت کړم. د رومان او انقلاب په منځ کې اوسم زندګۍ سره کمال منافقت کړم. د رومان او انقلاب په منځ کې اوسم زندګۍ سره کمال منافقت کم که هندو که مسلمان که عیسائی وي شاعری به همیشه په انسانیت کړم. بهترین دی. او د شعر سپیشل توجه د مجا د سیمه کې داغه بیماری شته چې کشر خور سواره کې ورکم سولا وشي. کشر خور سواره کې ورکم سولا وشي. جهالت تنما ورد مصلحت کړم. په تشلاس مې د ودان نما ګټلې دا سکم دي چې په زړونو حکومت کوي. ودان صاحب ډېره زیاته مننه او د زړونو حکومت خو هر سړي کار نه دی تاسو کوئ ډېره زیاته مننه. ودان صاحب څه پیغام لرئ؟ بس دا پیغام دا چې ژوند ډېر قیمتي ده او انسان ډېر قیمتي ده. امن سره اوسئ یو بل متنګوئ او خپل ژوند قیمتي کړئ. دا فضول مشغلات دا اس په کار نه راځي. د انسان د خوشحالۍ او د غم د خپل ذمہوار دی. ودان صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې تاسو دومره مصروف وخت کې موږ له ټایم راکو او دا یو څو شی به موږ سره تېرې کړې. ډېره مهرباني. قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده
چې د بعضې محفلونه داسې چې د چا زړه نه غواړي چې هغه را ختم کړي خو بهرحال بیا هم ودان صاحب دارې خبرې وایي او اختتامي انشاءالله دغسې ګڼ شمېر شاعران د دې خاورې د دې سیمې د کرک د سیمې ښه لیکوالان به انشاءالله په دې خپرونه کې تاسو سره موږ معرفي کوو تر بلې ونې زموږ سره احمد حسین ودان صاحب او د هغې چې کوم څومره ملګري دي ټول په دعاګانو کې یاد ساتئ او د عاشق پرهر صاحب هم مننه کوو چې د کیمرې نه شاته یې ځان غلی کړی ډېره مننه آباد او خالو بریالي